سلامونه ستړي مسای د شپې د لس بجو خبرونو ته خراغ لاسنن چهارشنبه د 1409 هجری مریز کال د چنګاغ د میاشتنو نسم او د 2019 زیږدیز کال د جولای د میاشتې لسمه نیټه د په سر کې د مهم خبرونو سر ټکی په قطر کې د بین الافغاني خبرو په اړه د ولسمشر غني غبرګون له طالبانو سره د سولې له هوکړې وړاندې د فساد پر منځه وړو د اروپایي ټولنې ټینګار د روان لمریز کال د کانکور ازموینې د پایلو اعلام په کابل کې د ریکا د سوداګرۍ او صنایعو خونې پرانیسته او له روسیې څخه د اس 400 دفاعي سیستم پر اخیستو امریکا ته د ترکیې خبرداری دا هم بشپړ خبرونه له طالبانو سره د سولې په خبرو کې باید مفاهمه له مذاکرې سره تفکیک سي ولسمشر غني وایي مفاهمه یو هر اړخیز بهیر دی چې باید ټول افغانان پکې شتون ولري خو مذاکرات باید له طالبانو او افغان حکومت سره نیغ په نیغه ترسره سي له بل لوري ښاغلی غني باور لري چې سولې ته رسېدل اسانه کار نه دی او باید د سولې په وړاندې پراته خنډونه او ننګونې لرې سي په قطر کې د بین الافغاني ناستې له پای څخه یوه ورځ وروسته افغان ولسمشر محمد اشرف غني ویلي دی چې باید د مذاکرې او مفاهمې ترمنځ توپیر قایل شو مفاهمه یک پروسه همه جانبه است تمام اقشار باید دی شامل باشن مذاکره هدفمند است بین دو طرف است و مذاکره بین دولت جمهوری اسلامی افغانستان و طالبان باید صورت بگیره دو طرف جنگ ماست و باید با قوت بتانیم و با عقلانیت مشکلات حل کنیم خاغلی غنی وایي د سولې لپاره موقع رامنځته شوې ده او نه باید دغه موقع له لاسه ورکړو بلکې د سولې پر وړاندې شته ننګونې او خنډونه باید حل کړی شي سولې ته د رسېدو لپاره یوه ایتلاف ته اړتیا لرو دغه ایتلاف د پیسو په خاطر نه دی بلکې د هغه کار لپاره دی چې پاکستان او طالبانو ته منسجم او روښانه پیغامونه ورسوي په ورته وخت کې په افغانستان کې د اروپایي ټولنې استازی وایي هغه خبرې اترې چې د امریکې او طالبانو ترمنځ ترسره شوي دي د افغان حکومت او طالبانو ترمنځ یې مخامخ خبرو اترو ته هیلې ډېرې کړي دي په دوحه کې د امریکې او طالبانو ترمنځ خبرو د افغان دولت او طالبانو ترمنځ د مخامخ خبرو لپاره هیلې ډېرې کړي دي اروپایي ټولنه له دې ګډ حرکت څخه ملاتړ کوي او هیله من یو چې ډېر ژر د تاوتریخوالي د له منځه وړو لپاره اساسي پایله ترلاسه کړو له دې ټولو سره سره په داسې حال کې افغان ولسمشر د افغان حکومت او طالبان ترمنځ د سولې په خبرو اترو ټینګار کوي چې په پام کې ده د روان میلادي کال د سپتمبر له لومړۍ نیټې وروسته د افغان حکومت او طالبان ترمنځ مخامخ خبرې اترې پیل شي او افغان حکومت تمه لري چې روانې هڅې د سولې په برخه کې مثبتې پایلې ولري له بل لوري رویټرز خبري سرچینې ویلي امریکا ته د زلمي خلیلزاد له ورتګ وروسته به یا دفاع د سولې د خبرو په تړاو خپل نوی دریځ اعلام کړي په همدې حال کې د امریکا ځانګړی استازی چین ته تللی څو د سیمه ییز انسجام او د سولې د خبرو اترو د اووم پړاو په اړه د یا دفاع له چارواکو سره خبرې اترې وکړي چین ته د امریکې د ځانګړي استازي سفر د امریکې ځانګړی استازی زلمي خلیلزاد د سیمه ییزو خبرو اترو د همغږۍ لپاره د هیواد ته تللی دی د خبرو اترو وم پړاو پای ته ورسید او زلمی خلیلزاد چین ته ولاړ څو د سیمې هیوادونو له استازو سره خبرې اترې وکړي او وروسته له هغې واشنګټن ته ځي خلیلزاد او طالبان دا ځل یو لړ هوکړې ته رسېدلي دي چې واشنګټن ته به د زلمی خلیلزاد له سفر وروسته اعلام شي هغه سفر چې په ظاهر کې د سولې خبرو اترو په دې حساس پړاو کې د دې پروسې د پیاوړي کولو لپاره ګټور بلل کېږي چین خو یک کشوری هست که از لحاظ اقتصادی در سطح جهان و خصوصا با افغانستان روابط خوبی دارد اینا تاثیر دارند بالای طالبا و همچنان سایر کشورها د طالبانو پخوانی چارواکی هم د دې سفر له ترسره کېدو او د سولې خبرو اترو د اووم پړاو پایته خوښتي د طالبانو طرف او د دغه طرف دواړه خوشبیني ښکاره کوي چې دا به انشاءالله دې ته رسېږي خو زه خپله دورې وایم چې تر اوسه پورې داسې یو خبره چې هغه ډېره اسانه وي تر اوسه پورې پیښله سوې نه ده نو داسې یي چې هغه خلکو ته په دغه خبرې کې څه ناامیدي پیدا کېږي پا
په همدې حال کې یو امریکایي چارواکي رویټرز خبري اژانس ته ویلي دي چې امریکا ته د زلمی خلیزال له راستنېدو وروسته به د دې هیواد نوی دریځ اعلام شي او چین به هم له پاکستان سره د افغانستان د سولې په اړه خبرې اترې وکړي. تاسو ته معلومات دي چې تنویل او تجهیز د طالبانو د پاکستان نه کیږي، نو د دې د اثرات زیاتې نسبت هم په طالبانو شته هم په پاکستان شته، په دواړو باندې اثر شته دي. نو که دا ملاقاتونه وشي ښه خبره ده. وړاندې له دې د خبراترو له هر پړاو وروسته زلمی خلیزاد د راپور ورکولو لپاره کابل ته راتلو، خو دا ځل ښاغلي خلیزاد په خپل ټویټر کې ویلي دي چې د راپور ورکولو لپاره امریکې ته ځي. هغه موضوع چې په اړه یې مو نشو کولی د ولسمشرۍ ماڼۍ آند واخلو. په همدې حال کې له طالبانو سره د سولې د هوکړې له لاسلیک وړاندې باید اداري فساد له منځه ولاړ شي. په افغانستان کې د روپۍ ټولنې استازی وایي اداري فساد د جګړې عامل دی او د جګړې د پای او په افغانستان کې تلپاتې سولې ته د رسېدو لپاره باید د فساد په وړاندې جدي مبارزه وسي. له بل لوري ولسمشر غني وایي د اداري فساد په وړاندې د مبارزې په موخه جدي کړنلاره شتون لري او د لمنځه وړلو لپاره یې اړتیا ده څو ټول پکې شریک شي. له اداري فساد سره د مبارزې په اړه د اروپایي ټولنې پنځمه ناسته. له اداري فساد سره مبارزه د سولې لپاره حرکت او د حساب ورکولو لپاره موقع. له افغان حکومت سره د اروپایي ټولنې د پنځمې ناستې اجنډا په ولسمشرۍ ماڼۍ کې وه. په افغانستان کې د اروپایي ټولنې استازی له اداري فساد سره مبارزه د جګړې د پای لپاره او همدارنګه په افغانستان کې د تلپاتې سولې لپاره مهم ډاډ بولي. په افغانستان کې شخړې څو اړخونه لري او د جګړې د پایترستول لپاره له فساد سره مبارزه او تلپاتې سولې ته د رسېدو لپاره ډار ډېر مهم دی. باید پوه شئ چې اداري فساد د جګړې لامل دی. ښاغلی میدون، دلته په افغانستان کې د طالبانو شتون په څو بودونو کې خلاصه کوي. طالبان په افغانستان کې په څو ډلو ویشل شوي دي. یوه ډله یې ډیزاین شوې ده او د دې ډلې له بلې برخې سره بې عدالتي شوې ده، او درېیمه برخه یې هم هغه طالبان دي چې د بېوزلۍ او بېچارهګۍ سره لاس او ګریوان دي. په افغانستان کې د اروپایي ټولنې دغه چارواکي ټینګار کوي چې د سولې له هوکړې مخکې باید اداري فساد له منځه یوړل شي. نن غواړم روښانه ووایم، مخکې له دې چې د سولې هوکړه وشي باید اداري فساد له منځه یوړل شي. هېڅ ډول تلپاتې سوله ناشونې ده تر هغه چې له اداري فساد سره د مبارزې لپاره یوه تګلاره جوړه نه شي. ښاغلی غني وایي دولت کوم شخصي شتمني نه ده چې د کسانو ترمنځ وویشل شي. نقشه رای ما مبدل شده به معیارهای بسیار مشخص و شاخصها و بار اول است که هم بانک جهانی و هم نهاد دیدبان شفافیت حرکت مثبت نشان مگر رای که باقی مانده رای بسیار وسیع است و بدون تعهد سرتاسری این صورت گرفته نمیده. له دې ټولو سره سره دغه خبرې په داسې حال کې مطرح کیږي چې په وار وار نړیوالې ټولنې په افغانستان کې روانه ناامني په دولتي ادارو کې د فساد او د خپلو مرستو د دوام شرط هم د دې ښکارندې د لمنځه وړو پورې تړلی بولي. ملي دفاع وزارت که څه هم په هېواد کې د تاوتریخوالي د کمښت په اړه د طالبانو ژمنې ته د شک په سترګه ګوري، خو وایي که طالبان په خپله ژمنه عمل وکړي له دې ګام څخه هرکلی کوي. یاد بنسټ په هېواد کې د ولسي وګړو د تلفاتو اصلي لامل طالبان او نورې ترهګرې ډلې په ګوته کوي. د قطر په بین الافغاني ناسته کې طالبانو ژمنه کړې چې د ولسي وګړو، ښوونځیو، پوهنتونونو، روغتونونو او د هستوګنې کورونو د امنیت ساتنې په موخه تاوتریخوالی کموي. په همدې لړ کې ملي دفاع وزارت د طالبانو دې ژمنې ته د شک په سترګه ګوري، خو د دې ژمنې د پلي کېدو په صورت کې ترې هرکلی کوي. اگر طالبان واقعا به تعهد خود پابند میمانند، پس از این به غیر نظامیان آسیب نمیرسانند، بالای تاسیسات عامه حمله نمیکنند، شفاخانه ها را انفجار نمیدند، از مکاتب به عنوان موضع کار نمیگیرند، مردم افغانستان وزارت دفاع از او استقبال میکنه. اما تا جایی که تجربه نشان میده و تا جایی که مردم افغانستان تجربه کردن، پیوسته اینها تاکید میکنند که بالای غیر نظامیان حمله نخواهند کرد، غیر نظامیان را نخواهند کشت، اما در فردای تعهدشان دوباره ما میبینیم که اهداف غیر نظامی مورد حمله گروه های توریستی قرار میگیرد. ملی دفاع وزارت طالبان او نور وسلوال ولیسی وګړو ته د مرژوبلې د اوښتو اصلي لامل ګڼي او زیاتوي چې وسلوالو طالبانو تل له ولیسی وګړو د سپر په توګه ګټه پورته کړي. گروه های توریستی اهداف غیر نظامی را بیشتر بالایش حمله میکنند، غیر نظامیان را سپر قرار داده و در برابر نیروهای دولتی افغانستان می جنگند و عامل کلان تلفات غیر نظامیان در افغانستان گروه های تروریستی و طالبان هستند. این یک موضع‌گیری کاملا اتفاقی است، به دلیلی که اینا تلاش دارند که امتیازگیری بکنند از مذاکراتی که در دوحه جریان دارد
و اینا امتیازات را از قدرت های بزرگ مثل امریکا خواستنی هستند. طالبان تر اوسه افغان حکومت سره د سولې خبرو ته نه دی تیار شوی او له امریکای سره پر خبرو ټینګار کوي. هغه مسله چې سیاسي شنونکي په تړاو داسې وایي، همیشه تاکید میکنند که ما امرای حکومت افغانستان مذاکره نمی کنیم. در حالی که غیر ممکن است که وقتی که یک طرف جنگ شامل مذاکره نباشه و صلح بیاید. د بین الافغانی ناستې په پریکړه لیک کې حکومت پلو ځواکونو هم غوښتنه شوي چې تاوتریخوالی دې کم کړي. دغه ناسته د قطر په دوحه ښار کې ترسره شوه. هغه ناسته چې ځینې سیاسي شنونکي د سولې په ټینګښت یې اغېزناکه بولي، خو یو شمېر نور بیا له اوربند پرته دغه ډول ناستې بې ګټې بولي. سوله او ټاکنې دا یو بل متمم دي، خو د یو بل بدیل نه دي. ولسمشر غني تېره ورځ د کابینې په ناسته کې ویل، په خپل وخت د ټاکنو په ترسره کېدو کې باید هیڅ ډول شک او شبهه شتون ونه لري. نوموړی د کابینې له غړو او لوړپوړو دولتي کارکوونکو غواړي چې د ټاکنو په بهیر کې د لاسوهنې حق نه لري. له بل لوري د اروپایي ټولنې استازی وایي، د سولې بهیر او ټاکنې باید په یوه وخت کې پرمخ ولاړې سي. ګنې له دې پرته به نه سوله راسي او نه به هم ټاکنې ترسره سي. د ولسمشرۍ ټاکنو مودې په رانږدې کېدو سره تېره ورځ ولسمشر غني د کابینې په ناسته کې ویلي چې سوله او ټاکنې د یوه بل بدیل نه دي. ولسمشر زیاته کړې چې د ټاکنو په کېدو کې هیڅ ډول شک شتون نه لري او هغه یې د افغان حکومت ملي او قانوني مکلفیت بللی. سوله انتخابات متمم یکیدیګ است، بدیل یکیدیګ نیست. در قسمت انتخابات هیچ نوع شک و شبهه وجود نداشته. ای وظیفه ملی ماست، ای واجبه قانونی ماست و تعهد اخلاقی ماست. ولسمشر امنیتی بنسټونو غوښتي چې د ټاکنو په امنیت ساتنه کې د جدي هلې ځلې وکړي. بېطرفي کامل قوای امنیتی و دفاعی ما فضل خداوند گارانتی شده و تثبیت شده. یک نقطه کلیدی که برای قوای امنیتی ما و تمام اداره ملکی ما مطرح است، امنیت انتخابات و برگزاری انتخابات در وقت و زمان است. ولسمشر لاړونده بنسټونو غوښتي چې د رڼو او هر اړخیزو ټاکنو لپاره دې جدي هلې ځلې وکړي. خواهش مې از تمام اعضای محترم کابینه، د این مرحله کې انتخابات شروع میشه، کمپاین شروع میشه، ارائه خدمات دست. کار شما انتخابات نیست. بحث فرد برکی رای میتین مطلق آزاد استین، اما بحث کارکنان عالی رتبه دولتی در انتخابات نه مداخله کردن میتونین، نه انتخابات با شما از رای خدماتتان بگذارم. بلخو افغانستان که در اروپایی طولن سفیر ویلی، ټاکنې او سوله باید په برابر ډول پر مخ یوړل شي او له هغه پرته به سوله او ټاکنې نشونی وي. سوله او امنیت باید په برابر ډول پر مخ یوړل شي. له هغه پرته به افغانستان له ګواښ سره مخ شي چې هغه وخت به نه سوله او نه هم ټاکنې. که څه هم د روان کال د تلې میاشتې شپږمه نیټه د ولسمشرۍ ټاکنو ورځ ټاکل شوي، خو امریکې تل ویلي چې په افغانستان کې د ټاکنو په پرتله سوله دوی ته لومړیتوب لري. د ټاکنو خپلواک کمیسون وایي چې حکومت تر اوسه د ولسمشرۍ ټاکنو د ترسره کېدو بودیجه نه ده منظور کړې. یاد کمیسون وایي که څه هم حکومت او نړیوالې ټولنې د راتلونکو ټاکنو د لګښت د ورکړې لپاره ژمنه کړې ده، خو تر اوسه په دې برخه کې عملي ګامونه نه دي پورته سوي. د یاد بنسټ رئیسه له دوی غواړي څو د ولسمشرۍ ټاکنو بودیجه زر تر زره منظور کړي چې ټاکنې په خپل وخت ترسره سي. دا ولسمشرۍ ټاکنو د ناڅرګندې بودیجې برخلیک. د ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي له دې سره چې افغان حکومت او نړیوالې ټولنې د راتلونکو ټاکنو د لګښت د ورکړې ژمنه کړې، خو تر دې مهاله یې په دې برخه کې کوټلي ګامونه نه دي اوچت کړي. د دې کمیسیون رئیسه له هغوی غواړي چې ژر تر ژره د ولسمشرۍ ټاکنو بودیجه منظوره کړي څو دغه ټاکنې په ټاکلي وخت ترسره شي. بودیجه را برای ما قبول کردن تعهد شده، این تعهد باید امضا شوه. شما میفهمین که پول آدم نداشته باشه، ولو یک چیزی که بسیار ناچیز قیمت هم داشته باشه او را آدم خریده نمیتونه. دا کمیسیون هم دارنګ وای درنو ټاکنو تر سره کېدو لپاره د دې کمیسیون کارکونکو چې د ولسی جرګې په ټاکنو کې سرغړونې کړې وي هم پیژندلې دي او تر پښتنو ګرویګنو لاندې به ونیسي. چیزایی که ما در سی جوزا گفتم در روی خبرنامه هم تحریر شد، در صفحه فیسبوک ما هم هست، یک قسمت از او اصلاح شده، یک بخش از او که بخش پنجمش بود همی فیصله نامه است. بلخوا پر ټاکنو ځینې څارونکي بنسټونه د ولسمشرۍ ټاکنو د بودیجې نه منظورېدل د اندېښنې وړ بولي. چالش های بزرگی سره انتخابات هست که ما را شدیدا نگران ساخته، از بحث بودیجه شروع، از بحث
سیاست‌های پیچیده از آدرس تعداد بازیگران جام جهانی تعهد حکومت نسبت به حمایت بی‌طرفانه و صادقانه. خو افغان حکومت د ولسمشر ټاکنو د بودیجې د ورکړې په اړه داسې وایي. از وزارت محترم مالیه تشکر میکنم که منابع بین المللی هم تهیه کردن و ما در تعیین منابع ملی ما اولویت بر انتخابات تعیین شد. و ضرورت واضح است که هر مشکل پولی که وجود داشته باشه، هر مشکل مالی که وجود داشته باشه، با وقت و زمان برش توجه شود و توجه به صورت اساسی است. شاوخوا اتیا ورځې ولسمشریزو ټاکنو ته پاتې دي او د دې ټاکنو ترسره کېدو لګښت نږدې 150 میلیونه ډالر تخمین شوی دی او پرون د مالیه وزارت د دې ټاکنو د 60% بودیجې د ورکړې په اړه د خپل چمتووالی اعلان کړی دی. د روان لمریز کال 12 ټولګۍ څخه د فارغ شوو زده کوونکو د کانکور د ازموینې پایلې نن اعلام شوې. د لوړو زده کړو وزارت سرپرست وایي په دې ازموینه کې 144,811 کسانو ګډون کړی و چې له ډلې 16,999 کسانو بېلابېلو برخو ته لاره پیدا کړې ده او نږدې 20,000 کسان بې نتیجې پاتې دي. او د کندز ولایت یو شمېر اوسېدونکي او د ولایتي شورا غړي د ښار په شاوخوا سیمو کې د طالبانو د دوامداره شتون په اړه اندېښنه څرګندوي او له دولتي ځواکونو غواړي څو په یاد ولایت کې ترهګرې ډلې له منځه یوسي. په همدې حال کې د یاد ولایت ولایتي شورا وایي پرله پسې نښتو او د ښار دوامداره کلابندۍ د یاد ښار اوسېدونکو ژوند له ستونزو سره مخامخ کړی دی. تقاضای ما از دولتی است که به هر شکلی می شود باید ساحه فراخ بسازند. امنیت ولایت کندز از ولسوالی ها را از ولایت حلقه ماسرش فراختر بسازند و بتارند که مردم از این فضای ناامنی بدر بیارند. وضعیت امنیتی کندز نسبت به یک ماه پیش الحمدلله یک نسبی خوب است، ولی با آن هم مردم مشکلات خود داره، مشکلات امنیتی در برخی موارد در حومه های شهر کندز و در مسیر شاهراه عرضگاه مخالفین مشکلات ایجاد میکنند. دور از حکومت میخواییم ارائه باشه و وضعیت هم خوب نیست که چهارده را جنگ خانواد جنگ و جنجال را در سرا زیاد پسند بود. و سمورزو یو ایلند دمیت و لاغی و روست اقتصادی خبر نورندی که گیلم اکسر اوسه. بیا هم خراغلاست. په روان کال کې د ریکا د سفیرانو د همغږۍ په دویمه ناسته کې د ریکا د سوداګرۍ او صنایعو خونه په کابل کې پرانیستل سوه. د دې خونې موخه د سیمې له هیوادونو سره د سوداګریزو اړیکو خوبوالی او په افغانستان کې د پانګونې زیاتوالی په ګوته سوی. د افغانستان په تړاو به د سیمې د اقتصادي همکاریو اتمه ناسته د 2019 زیږدیز کال په څلورمه روبه کې د ازبکستان په تاشکند کې ترسره سي. د حکومت له لوري د پراختیا پروژو په تکمیل او ترسره کېدو کې د همغږۍ نشتون د کابل په ولسوالۍ کې د متوازنې پراختیا لامل سوی. د کابل والي وایي پلازمینې ته د بودیجې د تقسیم بندۍ په وخت کې د درېمې درجې د ولایتونو په سترګه کتل کېږي او له دې سربیره په یو شمېر ولسوالۍ کې پراختیا پروژې د سیمه ییزو زورواکو په خوښه پلي کېږي. له افغان حکومت سره د خلکو مشارکت په نوم غونډه جوړه شوه. د دې ناستې موخه د هیواد په ملي بودجه کې د کلیوالو آند ته د ځای ورکړه او د پلازمینې په ولسوالیو کې پنډولیز ډول د پروژو پلي کېدا بلل شوي. په دې ناسته کې د کابل والي وایي ځینې وخت سیمه ییز زورواکي له همغږۍ پرته په سلیقهیي ډول له حکومته پراختیایي پروژې ترلاسه کوي او په خپلو ولسوالیو کې پلي کوي او دغه کړنه د پلازمینې په ولسوالیو کې د نړیوال لامل کېږي. وزارتهای سکتوري پلانایي کې دارن باز متاسفانه با ما شریک نشده، مشخص ما نمیدونیم و امی علت شما است که در بعض موارد پروژه بسیار دقیق پیش هم نمیره. یو شمیر ولسوالان هم وایي چې په تیرو کلونو کې سړکونو د اوبو مدیریت او د روغتونونو جوړېدو ته اړین پام نه دی شوی. اگر سرزینمی پروژه های زیربینایی کار شوه بهتر است که مردم دسترسی پیدا میکنه، همون به زراعت دسترسی پیدا میکنن، همون بر آب دسترسی پیدا میکنن. هر کال چې د سروبی په ولسوالۍ کې سیلابونو موسم راځي، سیلابونه راځي، خلک ډیر متضرر کیږي. خاص قدمونه اخیستل سوي نه دي چې هلته خلکو ته کار او شغل پیدا سوی وي او یا هم په عرضه د خدماتو کې پوره لاسرسی ولري.
بلخوا د مالی وزارت مسئولان وایي هیواد کې د پروژو پلي کېدو لپاره هیڅ ډول منظمه کړنلاره شتون نه لري. دوی زیاتوي تر دې وروسته به هغه ولایتونو ته ډیره بودجه په پام کې ونیول شي چا وایدې ډیر وي. هر ولایت هر چقدر عواید را که به ما جمعواری میکنه، ما میخوایم که برشانویم که این عواید توسط مردم شما بودن. و این هم میخوایم باستاو دیگه ما میخوایم که در سال بعدی در بودجه عادی تا نیخ مصرف دارین و در بودجه کشافی ما میخوایم که این هم میخوایم برتن سهم باتم. پا داس حال که ده باد پا پرختی پروژو که در انوال در نشتوالی لعمل اندیخنه پده کیگی چه تر دیورانده ده زابل یوشمیر اوسیدون که هم ویلی و چه لیو زرو دریس و دری نوی کال رئیس ده کلیو ده بیار غوانه او پرختی وزارت پیاد ولید که هیست دول پروژه نده پلی کردی. او سمزو ده باد ختیست ده دا دایمی بازار نشتون پنگرهار که ده سندکار میرمنو ده لاسی سنایو پوران ده ستر ننگونه ده. پنگرهار که اشمیر سندکار میرمنی وای که حکومت له سندکار میرمنو ده ملاتر لپاره پیاد ولیت که بیلا بیل دایمی بازارونو رامنز تکری دوی که ولیسی ده لاسی سنایو ده ارتیا ستر برخه تولید کری. جزیاتی ده عزیز وطنوال پرالیگل سوی ریپورت که سند ته د خزو لاسرسی د هغې نندارتون نوم دی چې د ننګرهار د خزو ریاست په همکارۍ جوړ شوی دی. په دې نندارتون کې صنعتکارو خزو په بېلابېلو برخو کې خپلې لاسي صنایع د درې ورځو لپاره نندارې ته ایښودي دي. خو هغه څه چې د دایمي او جلا بازار نشتوالی بلل کېږي په دې ولایت کې د خزو د لاسي صنایعو د تولیدي محصولاتو د پیکه کېدو لامل شوی. تولید راوړو چې داسې موږ ته بازاریابي پیدا شي چې موږ خپل تولید مخکې کړو بازار ته، موږ د هغې د لاسه عاید راوړو چې زموږ د استحاد ژوند د مور سره صحیح شي. چیرته ورته بازار پیدا نه شي یا دوی ته دا زمینه مساعده نه شي، نو دوی په هغه کوم شوق او علاقه چې لري چې مثال دوی دا لاسي توکي جوړ کړي هغه ختمیږي، او همدارنګه هغه زمونږ کوم کلتور چې دی چې د دې په واسطه د افغانستان هغه معلومیږي هغه هم له منځه. خو د ننګرهار د ښځو ریاست مسؤولین وایي اوس مهال د ښځو د لاسي صنایعو لپاره د جلا بازار د جوړېدو چارې پیل شوي دي، او تر څو راتلونکو ورځو پورې به دغه بازار پرانستل شي او دغه بازار کولی شي تر یوې کچې پورې په دې ولایت کې د صنعتکارو ښځو ستونزې حل کړي. چند هفته نزدیک ما 28 دکان باغ زنانه که تقریبا به فعالیت آغاز میکنه یا افتتاح میشه، چون بعضی کارش مانده به خاطر تسلیمی از اون. ان شاء الله 26 دکان داریم که زنا از این تولیدات خود به ایجا به خاطر بازاریابی جور کنه. ویل کېږي له دې سره سره چې افغان حکومت په څو وروستیو کلونو کې څو ځلې د صنعتکارو ښځو لپاره د جلا بازار د جوړولو ژمنه کړې وه، خو تر دې مهاله یې هېڅ ژمنه پلې شوې نه. اوس هم پام وکړئ، د کابل په بازارونو کې د افغانۍ په وړاندې د بهرنیو اسعارو د راکړې ورکړې بای ته له هغې وروسته لنډه دمه او بیا بېرته راګرځو بهرنۍ خبرونو ته. بیام خراغلاست. د ترکیه حکومت امریکا ته خبرداری ورکړی چې له روسیې څخه د 400 سیستم د اخیستو په برخه کې کوم مخربه ګام پورته نه کړي. د رویټرز د خبری سرچینې د معلومات پر بنسټ د امریکا د مخالفت سره سره ترکیې ویلي چې له روسیې څخه به د توغندیو دفاعي سیستم واخلي. له بل لوري امریکا ویلي چې د یادې هوکړې د وروسته کېدو په صورت کې به په دوی بندیزونه ولګوي. د ترکیې د بهرنیو چارو وزارت ویاند ویلي چې امریکا باید پوره پام وکړي چې د دواړو هیوادونو اړیکو ته زیان ونه رسوي. د امریکا حکومت د لبنان پارلمان دوه غړي او د حزب الله ډلې یو لوړ پوړی غړی له ایران سره د فعالیت له امله له بندیزونو سره مخامخ کړي دي. د رویټرز د معلوماتو پر بنسټ د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ویاند مورګان اورتوګاوس ویلي چې د لبنان د حزب الله ډلې درې لوړ پوړي سیاسي او امنیتي غړي له ایران سره د همکارۍ له امله د ترهګرو پر ضد د بندیزونو په نوملړ کې شامل کړي دي. له دې سره سم د لبنان لومړي وزیر ویلي چې د یاد هېواد د پارلمان پر غړو د بندیزونو لګول د یاد هېواد په چارو کې لاسوهنه ده. د پاپوا ګیناناو په یو لرې کلي کې وسلوالو کسانو د ښځو او ماشومانو په ګډون اتلس تنه وژلي دي. د رویټرز د خبرې سرچینې د معلوماتو پر بنسټ د یاد هېواد امنیتي چارواکو ویلي کیدای سي دا پیښه د قبیلوي دښمنۍ له امله رامنځته سوې وي. د پاپوا ګینا لومړی وزیر ژمنه کړې چې وژونکي به د خپل عمل په سزا ورسوي.
او د آلمان د لومړي وزیر انګلا مرکل د بیا لړزیدو وروسته د یادواد مخالفو ګوندونو له واک څخه د نوموړي د لرې کېدو غوښتنه کړې ده. د رویټرس د خبري سرچینې د معلوماتو پر بنسټ د آلمان لومړۍ وزیره تر یوې میاشتې په کمه موده کې نن یو ځل بیا د دریم ځل لپاره د یوې رسمي ناستې پر مهال ولړزېده. د میرمن مرکل لړزېدو د نوموړي د روغتیا په اړه پروپاګندې زیاتې کړې دي. او دا هم د اواد حالاتو په اړه ټکلیز معلومات. او په پای کې له خپل ټولو خبري او تخنیکي همکاران څخه مننه زموږ د نن شپې روانه خبري ټولګه په همدې ځای پای ته رسېږي. تر بیا د الله په امان. شپه مو ښه.